Beveva all include cook on you dot h integer main void. For example, in the all integer guru integer num build the most size where to lug become cook punch me where to look equal to build the for example 1 2 3 4 5 in the will you mo pake watch ali us delta z shakam direct bagher the for loop na gore me us mod she will you call for example first will you in array is person d comma num 0 guru ch da 0 location mon da will you da kana ya ba norm si will you ch kum nori will you return 0 save b ku for example array compile am kudalo to error pe ke nashta hai run ma kudalo delta ox yes na po 0 location ma nimun ko halan ke ka delta ox location 0 na hai ver kare Direct ver pe o zi misoar pe tur delta și gurăm mo 5 ver pe lui lega mung sara size 5 tai guri și pe 5 ke ce share ai compile mă kdalo zaka ce change mă pake wakdo ke ce kalam pe code ke change ko aga change mă pake il taga tim ke rosi ce kalai ta compile ke run da kdalo ce share wakai na size sta na dakh ki 5 bani mung ce acha lai na hai e da ghe waje na delta mung sara ce share alo da 0 alo for example delta za share kam za 4 ver kam بیام کمپائل کړلو کمپائلیشن نه بعد مو شیک کړلو رن مو کړلو چې رن مو کړو نو مطلب دا چې موږ سره دا ایری اوس دوزه کې فار ایگزامپل چې دا کوم دا فور دا دلته انډیکس شو کوي دا کوم لیستینګ چې ته مو وکړلو دا لیست مو جوړ کړو لاندې مو چې دا کوم نمبر یې ولي کړي دا دا لوکیشن شو کوي چې دا په کوم لوکیشن باندې یا کوم انډیکس باندې دا ویلیو پراته نو دلته همیشه په تاسو سره چې کله تاسو یو ویلیو سیو کوو نو دا اولنه انډیکس د اری والا کوم مو سره په میموري کې جوړیږي اپ اخته کوم ویډیو یې سین کیږي اخته زیرو یې سین کیږي او لاست ته مو سره د دغه کوم سایز یا نه 1 ماینس کدا یې سین کیږي فور ایگزامپل په اندا طریقه باندې مو چې وکړلو دلته مو ما 0 مو ولي کړو دا زوارم چې ټول ویډیو را سره پرینټ شي دا ځنه ما سلیکټ کړلو پیسټ پیسټ فور ایگزامپل مو سره دا چه شولو دا زغورم چه ما سره دا سیکن شولو دا ترد شولو دا فورت شو و دا ما سره فیفت شولو و سو بیک سلیشن چه مونگ سره پا نیو نیو لائن که دا راشی دلتم بیک سلیشن بیک سلیشن دلتا بزا ون کم دلتا با 2 کم دلتا با 3 کم دلتا با 4 کم کمپایل بی کم زکر چه چینجز ما پکی وکڑلو کمپایل مکڑلو رن مکڑلو نو اکسو پا فرست لوکیشن ما نی بیر ای که ما سرا 1 بیا 2 بیا 3 بیا 4 بیا 5 اون دا ویلیو پکی مونگا چالیم وی فور اگزامپل دا ویلیو زو چه کم دا بزا چینج کم دا با ولتا کم 5, 4, 3, 2, 1 اوز دا شوالی وسی ګورو جوست شي کی کمپایل مکړلو رن مکړلو نو په فرست لوکیشن باندې بیره کی 5 تو په سیکنډ باندې دا په ترډ دا په فور دا او سره لاست لوکیشن باندې نو په دا طریقې موږ سره چې کوم قسم ارنجمنت دا وکړلو فور ایگزامپل سایز خو له مو 5 ور کړلو دا لاست ویلیو زپ کی ویلیو کامه اچو بیا چې کی دغه په کار د 0 باندې دا فیل کی ځکه چې سایز شتا ټایپ انټیجر دی نو دا به اتوماتیک لاست ویل یې موږ سره فیل کړه په 0 باندې نو دا یې موږ سره چې شلو انټیجر ټایپ یې راشوه اوس دا مو کمپایل سلیکټ کړلو کاپی م کړلو نو یې مورته کړه او پرو پیسټ م کړلو صرف په دغه یوزر کې ځ چینجز کم دا م چې کړلو دا م فلوټ کړلو او دلته د فارمیټ سپیسیفایر ز پرسنټ اف دلتا پرسنټ اف پرسنټ اف دام اف شولو او دام ما سره چه شو اف شولو اوس که خیال وکی موږ سره خدا ویډیو فلوټ نه وي خدا نه په خپل باندې فلوټ جوړ کی
کمپایل مکړ حسې وکړم نه ایرې انډرسکور فلوټ فار ایگزامپل دا مو سیو کړلو کمپایل مکړلو کمپایلیشن کې څه ایرر پکې نشته کمپایل شولو رن مکړلو نو دا وکسو اتوماتیک پوینټ د فریکشنل په اوره له 5.000 دا ځکه چې فریکشنل پوینټ ویلو چې کوم دی موږ سره ټیټ ډیجیټ پورې دا ځان کې سیو کوي فار ایگزامپل دلته مو څه ولیکلو دلته مو ولیکلو 0.2 دلته مو ولیکلو 0.2 دلته مو ولیکلو 0.2 مله دا پوینټ نه بعد دوړ ډیجیټ پورې دا ریزلټ مو سره مینټین وساته کمپایل مکړلو رن مکړلو او دا موږ سره دوړ ډیجیټ پورې دا ریزلټ یې وساتلو کلیئر شولو ته دا اوس فار ایگزامپل اوندا ایریا کمپا مو سلیکټ کړله کنټرول سی کنټرول ان دلته مو پیسټ کړله دلته زه څه کوم فار ایگزامپل اوندا لیبل دم اوندا ویدو ځکه مو دا نه څه جوړ کړو دا نه مو چار جوړ کړو کریکټ په دغه کې مو څه ولیکلو په سنگل کوډ کې فار ایگزامپل مو ای ولیکله په سنگل کوډ کې مو بی ولیکله په سنگل کوډ کې ځکه چې کریکټ دی موږ سره په چې شي کې لیکل شي په سنگل کوډ کې لیکل شي یو سنگل کریکټ وی دلته فار ایگزامپل مو دا ولیکلو او دلته مو وکړو فار ایگزامپل دا اوس په دلته دا څه شي چې کریکټ شو نو کریکټ د پر څه شي راي پرسنټ سی دلته مو څه وکړو دلته مو پرسنټ سی کړلو دلته مم سیکړلو دامم سیکړلو دامم سیکړلو دا به زه سیو کړم ایرے انډرسکور کریکټر سیو شولو کمپایل مکړلو څه ایرر پکې نشته دی رن مکړلو دا به سره په دې کې سیو شول په دغه ایرے کې کریکټر ټایپ ایرے شول سره کلیئر شولو فار ایگزامپل دا یو ورژن شولو بل ورژن چې شه دی په ډبل کوډ کې فار ایگزامپل دلته مو څه ولیکلو ډبل کوډ مو په کې دا ولیکلو اوس یې ګورو چې دا په کې سیو کیږي که نه سیو کیږي په کور دی چې سیو شي ایرر یې په ویر کړلو کوم ځای کې دا میسنګ دی سیمی کالن میسنګ کریکټر نه کنه دا هو سره شول سترنګ مون سره چې کله یې سترنګ مون په ډبل کوډ کې بندو کمپایل سترنګ واز ناٹ ڈیفائنڈ سکوپ ها ها صحیح ده اوس په امید لرم چې ټیک شي دا به زه کریکټر مکړلو ټیک شولو ګوره اصل کې موږ سره کلام چې سترنګ وي سترنګ یې موږ سره اینډ په څه شي باندې کیږي په بیک سپیس زیرو په خپله باندې پکې بیک سپیس زیرو اچوي عامې تاسو سره ون بیټ سپیس ون بایټ سپیس نه سي دلته اوس سایز مو پنځ ویر کړی و پنځ مو آلریډي کریکټر ویر کړی و نو دا اینډ پتا وتا نه لګیدل چې دا په کوم ځای کې اتوماتیک چې کلم ته یو سترنګ ورکې د سترنګ اینډ چې یو سترنګ مو ولیکلو د سترنګ اینډ یې هم سره په بیک سلیش زیرو باندې کیږي دلته مو بیک سلیش زیرو اتوماتیک دا سترنګ دی ختمیږي په ال باندې ال پسې اتوماتیک بیک سلیش زیرو لګیږي عام یې تاسو سره ون سپیس ریزرو کوي خو دلته پنځ سپیس موږ ورکړي وسایز او پنځ الریډي په کریکټر باندې وو عام یو سپیشل کریکټر سپیشل میننګ یې نو دا دغه وجه نه دا ایرر یې ورکړو رن شولو دا شینه تاسو سره سیو شولو A B D U L نو همیشه پورا چې دلته کله ته په یو ځای کې ته کمپلیټ سترنګ ورکې ملټیپل کریکټر ورکې دا ملټیپل کریکټر چې څومره سایز وي هغه به یو سایز زیات ورکې چې شی پورا دلته کمنټس کې تلیک هم موږ سره دلته چې لګیږي دلته موږ سره لګیږي
statement ya chikum string da statement ya string termination imun sarakegi pa chishi bondi pa backslash zero bondi o backslash zero da special character da che da identify kai compiler la da message ur kai che da string end point da last character chikum zai kem roshi pa last character for example gura dil te sara misal pa tur bondi da la mo science che kadalo mo wala for example 12 kadalo delta mo space pa kira wasto da mo kadalo us takriban che da o kase Eleven shows bura pe două mâini. La automaticus last point da cum zice cursor blinking ki da kralo da shwalo compile ma kralo error repair na kralo ca ta da size ta o kasi for example da mo 11 kralo o sigura os pe două mâini bia error repair ki da error repair cu zice ce end point bura ta pata ne legi ki da pe cum zice mâini ma sara end show ai dai no end point ta pora da bat amesha pora ce cum e to string with string by your size اوز دا اولانی چه کم دی دا بیر سرا پرینت کیو دا بقیه با پر میموری کی خو میموری نمون اوچات نکڑنو دا بیر سرا نه پرینت کیگی کمپایل دکڑلو سٹک شوالو رن دکڑلو ما چه کم فار اگزامپل تا سرا اولانی ویلوی سرا پرینت کری که لاست ویلویم پرینت که اون دا کافی که اولان دی بیا خالی بکی لوکیشن وز دا چینج که نو لوکیشن بیر سرا راشی کلیر شلو نو په دا طریقه باندې موږ چې شکل شو یو سنگل ډایمنشن ایرې هغه کریکټر وی کا انټیجر وی اوس ګوره که خیال وکړو فار اگزامپل مخ کې د دانه مخ کې چې موږ سره دلته ځلیکم مو ولیکنو فار اگزامپل زه پورا نیم لیکم په دغه ویریبل کې په دغه ټایم کې صرف او صرف اونلی ون کریکټر کین بی سٹور اوس که تاسو سره نیم روشي نو نیم خو په نیم په دغه ویریبل باندې نه چې ته وایې چې په دغه کې به زه کمپلیټ نیم سیو کړم ګوره دا فار اگزامپل ته صرف ان کا ضروري نه چې دا خو صرف لیبل دی په چې صرف ان شیم په دغه کې به هم د کمپلیټ نه ما به روسي دا پوره نیم دی خو په دغه کې به په یو ټیم کې یو کریکټر صرف سیو کېدی شي که ته چې ملټیپل کریکټر د پکې سیو شي نو ته یې کنورټ کړه دغه ډیفالټ چې کوم ډیټا ټایپ دی دا سبسکرپټډ ویریبل چې موږ ورته ایرے ته کنورټ کړه یو لینیر ایرے ته کنورټ کړه چې لینیر ایرے ته کنورټ کړه به په دغه کې دا کیپبیلټی راشي چې په یو ټیم کې به تاسو سره د یو نه زیات څومره د سایز ورکو دمره ویلی بیر سره دومره ټایپ اوس که مثال په تور باندې دلته ما په دغه کریکټر ټایپ کې انټیجر ټایپ ډیټا ورکم نو تا دا توک غلطی کی حلان کی دا نمبر زم دا بسر نمبر بسر ٹریٹ کی اس مثال پر طور بندی دل تا کاریکٹر دے او پا دوزا کسی چی شئی لیکم ما ون و لیکلو تو مو و لیکلو دا فور ایزامپل دل تا ما سائز شئی کلو فائف مکرو یا ما سیکس کلو دل تا ما دا و لیکلو او سی گورو حلان کی منگیو چی سنگل کاریکٹر دا پا سنگل کوڈ کی دا نمبر کتی ایزا کاریکٹر اخلی پا کار دا چی پا سنگل کوڈ کی ایزا نمبر ما ویلکو گورو چی شئی پکی اخلی که نه اخلی کمپایل هم کړلو ایرر ریپیر کړلو ها خیر دې دلته په اصل کې سایز مونږ ما چینج کړل دغه ما نوم ویر کړلو ګورو چې دا اوس څه فار اگزامپل کمپایل شولو رن شولو دلته وکسو سره حالان کې نمبرز دي دا چې شي ته کنورټ کړل دا اوس نه پیژنې چې دا څه دی ځکه چې دا هو نمبر دي چې نمبر ونمونږ سینس چینج کړلو په کریکټر کې چې نمبر کې نو دا خو نمبرز خو کریکټر نه دي اوس دغه باندې موږ لږ خپله کو ابزرویشن لږ چینجز پکې کو دا زه په سنگل کوډ کې بندوم فار اگزامپل دا ون ماډل ته ولیکلو سنگل کوډ کې مو ټو ولیکلو سنگل کوډ کې مو تھری ولیکلو په سنگل کوډ کې مو فور ولیکلو او په سنگل کوډ کې مو فایف ولیکلو اوس چې په سنگل کوډ کې دا باندې کړو نو دا کریکټر شو په کور دی چې پونده 1 2 3 فارمیټ کې یې مو سره پرینټ شي چې اوس چینج نه شي او 1 2 3 کې مو سره چینج سلا ځکه چې دلته مونږ ته دا پاتہ چې کلم زه په سنگل کریکټر په مانس کې چې څه شی مو لیکم دا به یې کریکټر تو سره ټریټ کیږي وخت مونږ نمبر ولي کنه دا ته پاتہ نه لګي دا ټایپ کریکټر او اٹومیټیک یو کریکټر ته کنورټ کړو اوس یې کوم کریکټر ته کنورټ کړو دا اس کی کوډ ته کنورټ کړو نو اس کی کوډ د 1 ولا کې څه شی یو ماشه پرینټ کړو دا پرینټ به دې به تاسو نه مخ کې چې کوم اس کی کوډ دی دا سره پرینټ به نه وي دا یو وجه دا پرینټ نه کړل ایبتیس نه بعد فار اگزامپل ګوره دوزه کې تاسو یې هغه لپاره فار اگزامپل دلته زه څه ورکم 43 ورکم 43 موږ سره یو پرنټیبل کریکټر دی اوس دا اسکی کوډ دی یو کریکټر ولا ګوره په فرست نمبر باندې چې دا نه څه جوړي دا نور خو به موږ سره یې نمبر مو اړډي کریکټر اخستی دا به پرنټ کی یو سپیشل کریکټر دلته پرنټ کړلو مو ته ویل چې دا څه پرنټیبل دی
43 dhe këtë shemë ulli këro 43 mungë sara dhe qëshjë dhe pora dhej Daj o printi për karakter dhe dhe plas të pora E bërë tis në bërë dhe këna For example, dhe të më u në tis këllo Je tis më këllo, da zë tis këm Da më tis këllo sur të gorë Ospë bja jo shaj dhe printi Khuriri bëlbënej, printi bëlbënej Daj qëshjë të da se jo shëkel të e kanë orë Kështë mund të e pata në lëki For example, zë dhe të rëtituir kam Bja e gurëm që dja që shëki Këto boki që mund miri në ajë 30-32 për e gjitho së rëdi Da print i bënë nëri 32 ma një ma print këllu Da space të para dhe 32 në da për space kom print i bënë nëri Në këri For example, dhe këta ma shëku da ma 33 këllu 33 gurën që 33 që shëdhe Compile më këllu Run më këllu Në për 33 ma një da skum da Da one sëra që kum rëdrymi Da da shaj dhe am print i për dhe në print shëllu sëra Da mund sëra Total sumra character i ASCII code di da mung sarai 256 pa 256 ki nim printable di nim nahi printable har yo character ta mung ta character ta sumra 1 byte space me lavegi so ke na pakhta na ho ki 256 salai ziyad salai nahi waje da che da sumra di da character di character ta sumra memory me lavegi 1 byte no 2 power 8 me mung sarai shero si 256 No pa da 256 ki da 32 na mak ki chi da printi bannei Da 32 na gali yo specific range par ya printi bannei Peskawa wili virkawa da hara yo wili E to sara ASCII code de pa da keyboard chi sumra button andi For example, pencert za virkawam pencert imung sara Da A wala gali ban chu code de za gorem chi pa da pencert mandi E mo sara A print ki ka na printi Compile makralo Run makralo Dilta waksa capital A code de Da mo sara print show Da ASCII code de Us for example e mosra 93 Galiban që 93 mosra dhe small e ASCII code dhe Gure me që da prënkigi ka ne prënkigi O me li kalu Na da dhe dhe galiban që 93 na Bahan me dhe Na bahan me më në dhe 97 galiban që dhe Compile më kralu 97 A 97 e mosra që shi dhe small A wala Os dhe pësi 98 da dhe small B Pësi da se sa lëga pensër dhe capital A dhe Që jasët dhe capital B dhe Në da os të që shi e kraj shi kam i sol për tur për to da number vëli Kënë da number number në dhe Belki dhe jo correct të represent ka i që dhe mung sara për memory kiri Clear shurër të da Let's start again.